شنراب سوق نن دوریز داشت چینن مرتا سپارک لائنز وائز سپارک لائنز کی بیر لائن کالم وین لوزلر دا ټول د چارت مثالونه دي نو کچیر تاسو غواړ چې ډاټا تاسو لیکلی غواړ چې دا ډیر واره له جواري د کالمون یا د ګرافون په شکل وګوري چې څنګه استفاده کوئ د سپارک لائنز څخه استفاده کوئ په دې کومه لائن لرو بیا کالم لرو بیا وین لوزلر ته مثال بتاو سره زه غواړم چې سیزن اول را بسم دغه د فصلونو مونږ بولې کوم د کال اول فصل سره دي سپرینګ او دوهم څه دي سمر او دوهم دریم پال او بل کوم یو وینټر ته مثال بډاو سره ځم مثال کوټس مثال یو د کالو دکان دی و کوټس څه وخت په پسرلی کې پسرلی کې دی چې ما څه لويشت نه خرڅ کړی دي په دوبی کې مې یو دانه خرڅ کړی دي په مني کې مې شل دانه خرڅ کړی دي او په ژمي کې مې څو نه خرڅ کړی دي یو سل او یو دانه یو سل لويشت نه خرڅ کړی دي مثال د دکان دی وای ما دا شاندونه خرڅ کړی دي دا غره رقم دی وای چې شوز بوټونه بوټونه می وای په سپرینګ په سرلی کې مثال بډاول 15 جوړه خرڅ کړی دي په دوبی کې 15 جوړه خرڅ کړی دي په منی کې مو 10 جوړه خرڅ کړی دي او په ژمی کې بیا یو سل او اتیا جوړه خرڅ کړی دي دا غره رقم بل بیا یاد کو هډز رخچنی په سرلی کې مو یو سل څلوي جوړه په دوبی کې مو 250 جوړه او په باندې کوم بیا یو سل څلوي جوړه او په جیم کوم بیا شپېته جوړه خرڅ کړو اوس غواړم دا ډاټا ګورم چې پرستور کو نه سر مکایسه کول چې په کم فصل کې مثال کم شان ډیر خرڅ ودی او کم شي کم خرڅ ودی نو زه غواړم چې د کوټ د پاره یو ګراف جوړ کړم نو ته دې پاره ښه خبر داج تاسو څو سلنور ته مرچ کړئ د مثال بڑا وسره اته ملته کوټ ګراف د کوټ د پاره ګراف اوس ګور تاسو په وصل کې دا ګراف جوړولای شي نظر ته هم د کوټ ګراف چې دی په ډیټا ول دی نو راځم ته ګراف د لائن په شکل غواړم نو پر لائن باندې کلیک کوم پس پر کلائنټس کی ډاټا رنج زو ډاټا کوم یو د کوډ ډاټا پورته انتخاب کوم او لوکیشن رنج ګراف کوم ځای کې غواړم ته وانچ پدې ځای ریفرنس از ناٹ والید لوکیشن دایو خراب کوي واري مې وراس دا سابور ته انتخاب نو تاسو ګورې د کوډ د پاره ګراف جوړ کړئ خدا ګراف ډیر کښ نه دی پس تر کوم نه مل میږي نو د لپاره زه غواړم یو څو سنن سره مرجوم ورته وایم چې دا سنن کې نه غټ دی ښکارا سي نو دا کوډ د پاره ګراف دی تاسو ګورې په اوسر کې کوټنه اوسر ډیر بیا ډیر کم سی ودی په دو بیا په کم فصل کې په منی فصل کې او بیا ډیر خرچې په کم فصل کې دی پښیم فصل دا زموږ د مثال بیا د پسونو منو سره کوم یو لیکم دا غره کم پسره زموږ ته وایم چې د شوز د پاره ګراف دا کم نه پاره د شوز د پاراګراف نو راځم دغه د پارامترونو سره مرجو وسلنه په دې خاطر مرجو چې دا ګراف هیڅ څه معلوم شي نو راځم دې د پارا بیا په انسرټ کې پر لائن باندې کلیک کوم ورته هم چې زموږ 18 انچ دی هغه دغه ساعت د شوز د پارم او لوکیشن رنج د ګراف لوکیشن دلته غواړم نو دا د شوز ګراف دی په کم فصل کې ډیر خرڅې ودی په ژمي کې دا غره کم بلور توام چې د هډز د فار د رخصن د فار غواړم چې ګراف جوړ کړم نو راځم دغه د پارم سلنه مرجو ورته هم چې مرج سیلز او پدې کې بیا انسرټ راځم او توا مې چې یو پلان انسرټ او لوکیشن چې غواړم دلته او زموږ ډاټا په کم ځای کې دا ورته وایم چې هغه په دې موقعیت کې اوکې تاسو ګورئ هر چی بدی نسبت و منی او جمی ته په کوم دوه فصل کې ډېر خرڅې ودی په سمر او په سپرینګ نو دا چې وظیفه و ده لائن وظیفه و په سپارک لائنز کی لائن کلم مې نه دا شکل دی کم پاک لري په ډیزاین نو کراس دی خپل ځان ډیزاین مې لري په ډیزاین تاسو کوز دی کلم ته هم واړوي په کلم کې به هم دا ګراف دی صرف د کلمونو په شکل ښکار کیږي یا د لائن په شکل ښکار کوي د کلمونو په شکل کم پاک لري بیا دا ویني لوز تر ازو ویني لوز بیا ورسره ان شاء الله وایو په دې کې های پوینټ د دې هغه لور نقطه ته په شکل ور نقطه کمې ودم هم دا غو نقطه او د ټلو په شته نقطه کمې ودم هم دا غو نقطه نیگیټیو پوینټ په کوم ځای کې چې عدد منفي سوی همدغه نقطه فرست پوینټ لاست پوینټ او مارکرز به هر پوینټ په جلا جلا ته پنه شکار څو پوینټ چې موږ لرو غټول څه په کار ته پنه شکار او دې سټایل دي کوم ډول سټایل تاسو ته انتخاب مختلف سټایل لري خاص سټایل انتخاب کې ګراپه ماغ سټایل واسي مختلف سټایل تاسو لري زبر د لائن کلر څه ډول وي سپارک لائن کلر تاسو کولی شئ انتخاب کړئ د لائن کلر څه ډول وي او دا غره رقم د لائن هغه پرخوالي څه نه زوي د لائن پرخوالي کولی شئ چې د لائن پرخوالي او کلر څه ډول وي
او اکسس بیا دزنده واي اکس مهورونه کی تاسو غیرات راوري او ګروپ کی بیا د وتره لاینو ګرافن تاسو کړی هغه سره ګروپ کوی ان ګروپ کوی او بیا کلیر تاسو راځي سپارک لاین کلیر وی او بیا ګروپ کلیر کوی تاسو پرځي بیا کلیر کی پاک کی نو کوم پاک ول یم ګروپ کول هغه د پات تاسو راځي پر دې باندې نو دا غته بنه لوز وځي په دا بلبت د لاینو کالم وځي په چې تاسو د ډاټا ګراف جوړولای شئ د کالمونو په شکل باندې یاد شي په شکل باندې دا لاینونو په شکل باندې فرق نه لري بیا د دې هاي پوینت ود د هاي پوینت د فرست پوینت د لاست پوینت د هغه پټون تاسو پس یو په خپل پښه باندې پنشت د دې څخه راورسته پسې وین او لوز لرو په وین او لوز کې بیا تاسو د مثال په ډول زرم پروفیت هم ګټه غواړم چې معلوم کم دا بس هم پروفیت په دې شکل معلوم کم ورته هم چې د کوټ پروفیت ګټه څو ده ورته هم چې دا غدا یو سل سلويشت یو سل سلويشت ګټه بخښ کړه په شوز کې مرته چې پارسا ونې وی ګټه کړه او پایټس کې ورته وایم چې باغ کې مون من پی یو سل پنځوس ګټه کړه یعنی یو سل پنځوس تاوان بخښ کړه وین او لوز به صرف دا اوس پځه کې چې مشته مثبت او منفی ډاټا معلوموي څه معلوموي مثبت او منفی ډاټا نور ډاټا غټواله کښ نیوال ته نه ګوري نو وین او لوز باندې کلیک کوم زمو ډاټا رینج کم ځای دی او تمام ډاټا رینج اور تمام دا کالم کلیک کړئ او لوکیشن رینج اور تمام دلته دا وین لوز باندې معلوم کړئ نو تاسو ګوري چې په هیڅ کې زما اصل ته به زنه منم ته لیکل کړي د مثال په ډول دا د کوډ د فارم او دا چې د فارم د شوز د فارم او دا چې د فارم هډز سفر تاسو ګورئ هغه منفی ډایرکټ په 15 کې منفی په سر رنگ باندې لاندې راغله نور دینه ګورئ چې هډزونه غټي ګورئ دا یو څه لوړ دی بل شپږ ساونی وی بل منفی یو نیم سل غټو کښ دینه ګورئ کثیر په عدد مثبت ول دوا چې د عدد مثبت دی نو کوم عدد منفی ونه توا چې د عدد څه ډول دی منفی دی نو وین او لوز صرف مرته مثبت او منفی عدد سره کوم کړه ته معلومه یې دا د وین او لوز څخه ده په دې کې بیا ډیزاین مینه لرو هاي پوینت ټو فرست پوینت دا پوینت نو باندې کارنس کوله یواز په دې کې نیگیټیو پوینت کوله څه شي وکړو چې دې منفی نقطه په کوم شکل ته بنرسي کنه ټیک مارک یې پنه شکیږي او ټیک مارک څه کې بیا ساده راځي وین او لوز باندې مې شاله سره خلاص دې څنګه ورسره پسې سلایسر د سلایسر په مرسته باندې تاسو کولای شئ چې یو ټیبل ګوري اول خو تاسو سلایس زده کړئ سلایس ټوټه ته وایي سلایس څه ته وایي ټوټه ته وایي د سلایسر په مرسته باندې تاسو کولای شئ د یو جوړ شوی ټیبل کالمونه په ټوټو باندې وویشي د جوړ شوی ټیبل دی ازم پر دې باندې د دې په ډیزاین مینو کې مام سلایسر پرې شو موږ ول چې بیا 65 مینو کې راګرځو دی نو سلایسر باندې کلیک کوم او د کم کالم د پرتا سلایسر غواړم زه تم د کلاس ته پارم د ریزلټ ته پارم او د نیم د پر سلایسر غواړم د هر کالم د پرتا سلایسر انتخاب په هغه د کالم ډاټا به تاسو یونیک ډاټا په یو یو سلایس کې به تشکر کی دا د نیم د پر ډاټا ده دا د کلاس ته پاره او دا د ریزلټ ته پاره ګوري کوي اوسه تکرار راغلی دا په ځای باندې مرته یو شی لیکي نو دې کارت شید د سلایسر په مرسته کولای تاسو په اسانۍ سره د کالمونو په ډاټا کې فلټر وکړي څنګه فلټر سره تر سوي زورته هم چې ماته واز د ورډ شګه نشه کارک په دې سلایس کې ماز پر ورډ باندې کلیک کوم نه په دې لیست کې ګور دی واز ماته کوم کلاس شګه نشه کارک یې مس ورډ یو ورته هم چې کلیر فلټر فلټر ځنه پاک یو واز ورته هم چې ایکس شګه نشه کارک دی واز ماته کوم شګه نشه کارک دی ایکس شګه دان کلیر فلټر فلټر کلیر فلټر ځنه کلیر یو ورته هم چې په نمونه کې عبد الحافظ تاسو کارک ارجن تاسو کارک احمد تاسو کارک نو یواز باغ نه مونږ کارګل تاسو پر نیم کې انتخاب کړی یا پر رزلټ کې توان او یواز ما ته پیل شګه دانش کارک یواز ما ته پاس شګه دانش کارک او سیکنډ پوزیشن ولاش کارک ثرد پوزیشن والا او فرست پوزیشن والا نو سلایسر وځي په داد چې تاسو د کالم رټا ته په اساس باندې کولای شئ پاسانه سره فلټر سره تورسوي فلټر په دې معنی چې د مشخص رټا څخه په ګډ رټا کې تاسو مشخص رټا څخه بکورې جلا کوي اوس په نیم کې تاسو چې جلا کوي په کلاس کې تاسو چې جلا کوي په رزلټ کې تاسو چې جلا کوي هغه تاسو کولای شئ توه اس دا چې وځي په سلایسر بیرته تاسو کولای شئ سلایسر انتخاب کوي بیرته ډیلیټ کوي سلایسر انتخاب کوي ډیلیټ ولایم په دې اسان طریقه سره نو سلایسر د کالمونو د رټا پر اساس باندې تاسو فلټر سره تورسوي د دې څنګه راوړسته په سټ ټایم لاین لر د ټایم لاین تر مخه تاسو لمړی باید په دې ټیبل کې چې شو لري د ډیټ یو کالم ولري په ډیټ کې زرا زمو 2019 کال د اول میاشت اول تاریخ د یو تاریخ اضافه کم د 2013 کال د اول میاشت اول تاریخ 2013 کال اضافه کم 2020 کال د اول میاشت اول تاریخ مختلف کول مې اضافه کړل 2020 کال اوسنۍ کال دی د ولسی میاشت نن څوم تاریخ دی فکر کوم 22 تاریخ دا غره کم 2020 کال د یو لسیم میاشتې څون تاریخ یو وشتم تاریخ به زپکو بل په څون تاریخ یو وشتم تاریخ تاسو مختلف تاریخونه ته موږ لرو نو زه راځم د نوټ ټابل ته فیلډ کوم اول خبره خو دا وکړل د ټایم لاین د پاره تاسو لومړی یو تاریخ ته ضرورت لري چې ضرورت لري تاریخ ټیبل دا غت سره سره بعد دا ټیبل او فایټ ټیبل ته واړو چې دا باید واړو فایټ ټیبل ته زه راځم فایټ ټیبل ته چې په کوم ته دیلو هغه کوم چې کلاس ته ښکارا کا په کلاس کې بیا نمبر ښکارا کا د شاګردانو بیا سکور نمبر ښکارا
اوس تاسو کولای شئ چې یو ټایم لاین انسرټ کړئ. ټایم لاین عین د سلایسر غوندې دی، کوم فرق نه لري. سلایسر تاسو د کالم د ډاټا پر اساس باندې فلټر سره ترسوي، خو ټایم لاین بیا د تاریخ پر اساس باندې تاسو سره ترسوي، فلټر سره ترسوي. موږ دا خبره زده کړل چې اول خو باید موږ د تاریخ یو کالم ولرو او بیا بل خپل ټیبل په یو ټیبل تبدیل کړو. نو د تاریخ کالم ضروري او حتمي دی. نو ټایم لاین په مرسته باندې کولای شو د وخت او تاریخ پر اساس باندې فلټر سره ورسو. نو تاسو پر انسرټ ټایم لاین باندې کلیک کوئ او په خپل خوښه باندې د تاریخ یو کالم ته ټیک مارک کوئ او کې کوئ. اوس دلته مو ټایم لاین لپاره بل سلایس جوړیږي. په دې کې ضرورت هم داسې کار وکړه چې ما ته د 2021 کال ډاټا ښکاره کړه. اوس دلته فلټر په چی سره کوئ؟ په میاشت سره کوئ؟ په ډے سره کوئ؟ په کوارټر سره او په ایئر سره؟ دلته په کلونو سره کوم؟ پر 2013 کال ډاټا ښکاره کړه. په 2013 کې یو شکل مجلور ذبیح الله، په 2019 ډاټا ښکاره کړه. په 2019 کې موږ محمد عیسی لرو، او په 2000 کې څوک سره؟ ته په 2000 کې دغه ټول شاګردان سره، ځکه د 2000 کال دی ورسې 2000 درشتم یو د تاریخ مرزه پکې. په 2001 کې کوم شاګردان سره؟ په 2001 کې واز ګلاب شاسته، او بیرته کلیر بٹن هم فلټر بیر سره کوم سکلیس. نو بای ایئرز موږ پر کلونو باندې فلټر کوم، او کوارټرز به د کال برخه ته وای. ګور یو کال څلور کوارټر لري، اول درې میاشتې یو برخه، دوم درې میاشتې بل برخه، یعنی څلور 12 میاشتې څلور برخه باندې تقسیم شوی دي. هر کوارټر ډاټا تاسو غواړئ کوټه بل شکوي یا منځ ته هم د میاشتې وټم ته داس کار وکړ. 2000 کال د نومبر د میاشتې ډاټا، 2000 کال د اکتوبر د میاشتې ډاټا. اکتوبر کې مشکمه ډاټا نه لرو، نو صفر دی لیست. یا ورته وایم بای ډیز، په نومبر میاشت کې زه غواړم په ورځو باندې دغه کمپیوټر وکړم. هم د اول تاریخ ته 2000 په اول تاریخ کم ډاټا نه لرو، دوهم تاریخ هم نه لرو. په دوم تاریخ کې احمدي، په دریم تاریخ کې محمدي، په څلورم تاریخ کې محمدي، پنځم تاریخ کې محمدي، په شپږم تاریخ کې محمدي، او په اووم تاریخ کې پټول کې دی پدې کې احمدي. په اتم تاریخ کې بیا څوک دی؟ بسیم آغا. په نهم تاریخ کې څوک دی؟ آریان. په لسم تاریخ کې څوک دی؟ محمد ولی. سر مشال اخلاصو. نو ټایم لاین په مرسته باندې تاسو کولای شئ د وخت پر اساس باندې د ډیټ پر اساس باندې فلټر سره ورسوي. نو مشخص تاریخ ته پدې شکوي د ماغه تاریخ راته تاسو پکې ته تشکر کوي. دا څه شو وظیفه و؟ دا ټایم لاین وظیفه. د انسرټ کول تر کوم داسې ساده، اول تاسو باید په ټیبل کې ډیټ کالم ولرئ او بیا ورسره په ټیبل ته تبدیل وي تاسو بیا کولای شئ ټایم لاین انسرټ کړئ. نو دې دوړ د پر تاسو کاروي چې فلټر سره ورسوي. فلټر په دې معنی چې د مختلفو د ګډ ډاټا څخه مشخص ډاټا جلا کول د شوي فلټر وای. پسې پر لینکس کې ساده موضوعات تاسو هایپر لینک په ورډ کې ویلو. کچې تاسو غواړئ په همدې ډاکومېنټ دی وسای سره یا د ډاکومېنټ څخه د باندې وسای سره ارتباط جوړ کینو، دغه د پاره هایپر لینک څخه استفاده کوئ. نو د لینک ته نامه لاندې راغندي. زه غواړم چې د جوړ شوی فایل سره ارتباط بستا کم. د کم جوړ شوی فایل سره نو زه راځم ورته وایم جوړ شوی فایل موږ په ډاکومېنټس کې لرو. په ډاکومېنټ کې پڅنه مده راځم تل نن د انتخاب مو ورته وایم چې د ثرد اساینمنت په نامه سره دی. دلته کوم لیکنه مرشد کاراسي ورته وایم، دلته د لیکنه کاراسي ماته لینک چې د کاراسي لینک کله زه اوکې کم. نو زه چې اوس کله پر دې لینک باندې کلیک وکم نو د ما چیرې بیاي هغه ثرد اساینمنت په نامه سره یو ډاکومېنټ واغه بسو کې تر اخلاص وکي. کلیک کور باندې وکم، پس نامه سره اساینمنت هغه ډاکومېنټ د ویډیو سره لینک بس کولای شي. دا کسر دا غ لینک اوس د ثرد اساینمنت سره کلیک کور باندې کوم نو د ما چیرې تر اخلاص کی ثرد اساینمنت په نامه سره یو ډاکومېنټ تر اخلاص کی. یاره زمو د بل پاسر لینک بس کوم، نو لینک تراتو پلیس ان دیس ډاکومېنټ د شیټ 1 سره لینک بس تا کا شیټ 2 سره شیټ 3 سره ضرورت هم د شیټ 3 دی د دې مات شیټ 1 ته بوزي مزم ټیکس مات چې ښکارا سي او تمام چې پریویس شیټ د دې لیکل ښکارا سي پریویس شیټ اوس کرځ پر دې بٹن باندې کلیک کوم د مات کم شیټ ته بوزي شیټ 1 یا غواړم چې د بل شیټ سره لینک بس تا کم. نو راځم د لیور تمام هایپر لینک پایپر لینک او تمام د شیټ 2 سره د لینک بس تا سي کلیز کلیک کول باندې کوم څه شیټ راځي شیټ 2 ته دا غره کوم نو هاشټ تاسو کول سیو لینک جوړ کی ته وشه خبر شیټ تاسو کول پاسه نه سره دا پنې کوم رسته باندې وام هایپر لینک مشال از داسو تکاري موضوع. پسې په ټیکست کې ټیکست باکس جوړول، د هیډر او فوټر جوړول، ورډ آرټ جوړول، سیګنیچر لاین جوړول، انسرټ کول او د ابجیکټ انسرټ کول جوړول دم ټول زری. تاسو ټیکست باکس انسرټ وي، هیډر او فوټر منظم وي، ورډ آرټ منظم وي، سیګنیچر لاین منظم وي او یو ابجیکټ څه پکوي ته انسرټ کوي. ابجیکټ تاسو نه بل د ورډ ډاکومېنټ، د ایکسل ډاکومېنټ، په دې ډاکومېنټ کې د نن ورځې دغه لپاره ابجیکټ څه پیدا کوي یا بنوي جوړوي او جوړ سوي راخلي. په ورډ کې مون په انسرټ باندې کې د ابجیکټ ویلو اماغه سیم شی دی. او سمبول یو ایکویشن یو معادله راځي کی یا فارمولا راځي کی تاسو غواړئ کی مې معادله ولې کی فارمولا ولې کی نغه پر ایکویشن سمبول مهم پم داسې کسر راځي یو سمبول کریکٹر کتاس غواړئ سټ کنه سمبول څه پیدا کوي. د دې څخه راوړسته وسنو په ټیکست کې یو هیډر او فوټر مرته پات نه موضوع ده. په څه خاطر موږ خو ویل چې زموږ شي ډیر غاټ دی نو په دې کې هیډر او فوټر چیر دي. موږ هیډر پر راو کارول چې کله ډاکومېنټ چاپو نو به مرته هیډر او فوټر مرته ځو ښکار کیږي. خو دې خبر تاسو پام وکړئ کله چې تاسو دا ډاکومېنټ د هر څون لیکنه پکښ ولیکي دا ډاکومېنټ پر منظم صفو باندې چاپیږي. دا صفې به یا A4 وي یا بچره کم صفې وي A3 صفې وي هغه صفې تاسو په خوښ دي.
نو د تاسو لاندې راسي پر سټیټس بار کې تاسو نورمال ویو لري ادي حالت کې بل ویته پیج لی اوټ ویو لرو کم ویو لرو پیج لی اوټ ویو که پر دې باندې کلیک وکړو تاسو ته هغه د صفو په شکل ښکاره کوي ډاکومنټ په شکل ښکاره کوي صفو په شکل باندې نو تاسو دا ډاکومنټ ته یو شیت به څو صفه چاپېږي دوه صفه په یو صفه کې بدل لیکنه چاپسي بل صفه کې بدل څو حرفو لیکل شوی دا به چاپسي نو اوس دغه صفه د پر هډر څه ډول غواړي فوټر څه ډول غواړي تاسو راځي 65 منې کې ورته وایي چې دلته غواړم ته په هډر فوټر کې لیکنه ولیکم نو هډر تاسو راخلاص کی په هډر کې نو پیج نمبر سیټ کوي نمبر ا پیج سیټ کوي ګور یو پیج نمبر دی بل نمبر ا پیج دی پیج نمبر څومره صفه ده او نمبر ا پیج مکمل مو څو صفه لرو کرنٹ ډیټ اوس نه ډیټ از ا پک کرنٹ ټایم از ا پک فایل پیج دغه فایل چې په کوم ځای کې سپتیږي هغه از ا پک د فایل نیم ز پک د شیت نیم ز پک پکچر ز پک دغه ځنشان دي ډیفرنٹ پرس پیج اول سپه جلا پر کولری اډ ایون پیج پر کولری سکیل وذ ډاکومنٹ ک ډاکومنٹ غټ دی هډر فټر دی مغه چیزي الان وذ پیج مرجن دغه هډر فټر دی سفید مرجن سره هم نظم ډول راځي دا چې سفید مرجن او اغه نور پراپرټی مو چیر تغیرو د په شلم تاسو په پیج لاوټ منو کې راسو او به ګورو پراغ باندې وکړو اوس موږ سپه په دې شکل باندې جوړس باندې دا هډر تاسو پرز لیزا پک او په ډیزاین منو کې تاسو کولای په خپل خوښه باندې ضرورت هم چې نمبر اف پیج ورته وایم چې د پیج نمبر ځا بل ترجم اف لیکم او د نمبر اف پیج څه په موږ لرو نو کله چې موږ راځو ته وای 1 اف 2 اند دو سپوز خو څومره صفه ده درې م صفه ده که زرا سم په بل صفه کې لیکنه ولیکم د مثال په ډول سره هم ته برازم بیرته د څوم شیر ته راغلی هم ته برازم په بل شیر کې به وسه لیکنه ولیکم مثال ته څوم شیر سو که زه لیکنه پښو لیکم بیا راځي 3 اف 3 د درو څخه درې م صفه هغه نورې ما وشتلې څوم څو صفه سولې 1 اف 3 2 اف 3 دا غره کوم نو که تاسو بل ټپ کې سټوي راځي د لیفه ډیزاین کې او دا ما چې د دې فایل یزمر کرنٹ ڈیٹ اس نے تاریخ متولی 24 ولس 22 ٹائم نو سنے ٹائم پر سبق یتن سروے کی ولس بجے ولس بجے یعنی 6 بجے 15 بجے دا رقم دا فائل فیت پکم زکی سب تیجی نغل سیما شکر کی بسی ڈرائیو کی یوزرز مار گرافکس ڈاکومنٹس ایکسل نومبر پر دانا مسل سر کم دی سب تی اگر جوڑ دلو مکھیا تے سب تی دزا انسرٹ کی نو دا غزنی پراپرٹی تاس پر سے پیڈر او یہاں پر فوٹر کیم پم دے شکل بندی اضافہ انشاءاللہ کم پشتنا خلص بخش نتا تے ایکسل انسرٹ مینیو